अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िहि मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र व मा अदराका मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिय हत्ता मत्लअल फ़ज्र वअन आइशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दख़लल अश्र शद्द मिअज़रा व अहया लैलह व अयक़ज़ अहलह रवाहुल बुखारी सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अज़ीज़ान मन बुजुर्गान मुहतरम जामिअतुज़ ज़ैतून तरफना मसाइल रमज़ान कोर्स त लसमी रज़े और आखिरी रज़े के 17 हज़ार ता खुशमदेद और बखैर रागले इनमें बदी सबक के मूंगा द आखिरी आशरे फजीलत हवाले सरा और आखिरी कुम जुमादा चुकुमता जुमातुल वदा वेलेशी गपा हवाले सरा चुकुम गलत फहमियानी दी नोगा हवाले सर और बाज़ मसाइल मूंगा अर्ज़ करूँ अल्लाह ताला तर अमल करूँ तौफीक नसीब की। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाई कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दख़ल अल-अश्र शद्द मिअज़रा व अहया लैलह व अयक़ज़ अहलह। कला जब रमज़ान मुबारक वाला आखिरी आशरा रागले नो सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखपल तहबंद मजबूत वो तड़लो और अटोल शपा में इबादत कौलो और अखपल कोर वाला भी हम इबादत पर रपसवल इन्हें अखपल में इबादत कौलो और अखपल कोर वाला भी इहतिमाम सरा इबादत पर रपसवल तासो इबादत कवे हमदरन के अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये हदीस मनकुल दे अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान युक़िद अहलहु फिल अश्र अवाखिर मिन रमज़ान। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान आखिरी अशरे के अखबर कोर वाला एहतिमाम सरा इबादत पर रपसवलु हमदरन अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने युबर रिवायत मनकुल दे कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा कान अल-अश्र अल-अवाखिर मिन रमज़ान शम्मर मिअज़रा वअतज़ल अन-निसा। कला बद रमज़ान मुबारक वाला आखिरी आशरा रागले नो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखपल तहबंद मजबूत बंद को वो तड़लो और अखपल बेबियान होना अखपल खजो नबो उरियशो इन इबादत पर अबे अखपल जान चुकुमदा बिल्कुल फरीक को हमदरंगे आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने ये रवायत थे कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज्तहिदु फिल अश्र अवाखिर मा ला यज्तहिदु फी गैरिही। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक आखिरी अशरे के दोनों मेहनत सरा इबादत कौलो दोनों मेहनत सरा बे नूरो रजू के न कौल यानी आखिरी अशरे के भी खास कर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत कौलो डे एहतिमाम सरा इबादत बे कौलो तो यो आखिरी अशरा असीम फज़लतुल्लाह और बला खबर अदाला सदी आखिरी अशरे के लैलतुल क़द्र शब क़द्र हम रजी सहाबा बारे के रवायत के रसी से दा शपासु को मदा ला दीरा फजीलत व अशफादा कुरान पाक के अल्लाह ताला फरमाइली दी इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र व मा अदराका मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। लैलतुल क़द्र द हजार मैशतुना अफजल और लैलतुल क़द्र द अल्लाह ताला तरफना दी उम्मत ता खास तोहफा दा गोरा कतास्ता यू कसी उमर गरे तोहफा दर की नोगता सुरा सूरह क़द्र भी और सूरह मोहब्बत ता सुगसरा किया होता सूरह खुश ले गए और अब नरेंगे कतास्ता यू वाले से तोहफा दर की नगोला क़द्र दीना ज़ियात हुई हम नरेंगे कतास्ता दखपले लके वाला इमेने या एमपीए या नाजिम या आला का से तोहफा दर की नगोला क़द्र दीना हम ज़ियात हुई और हम नरेंगे का पे यू सुबह वाला वज़ीर अल्लाह चाहता यू तोहफा वर की नगोला क़द्र गना ज़ियात हुई और कबे गवर्नर वर की हमदा से गौला क़द्र हुई और कबे यू मुल्क वाला वज़ीर आज़म चाहता तोहफा वर की नगोला क़द्र गना हम ज़ियात हुई
دا خود الله تعالی طرف نه تحفه ده. ليله القدر الله تعالی طرف نه تحفه ده. دا ټول کائنات خالق ته، رازق ته، مالک ته الله تعالی دا تحفه دی امت ته ورکړې ده. نو تاسو به خپل سوچ وکړئ چې دیو له قدر موږ ته څومره پکار ده، څومره دی قدر او اهتمام پکار ده. نو خاص کله ليله القدر په شپه کې عبادت وشي، نوافل وشي، صلات التسبیح منځ وکړي، عبادات، نفلونه، تلاوات، دعا. اور عائشہ رضی اللہ عنها سرکار دو عالم صلی الله علیه وسلم نے عرض کړو چې کله ماته ليله القدر پته ولګي نظر راشي نو ماته کومه دعا غوښتن پکار دي. نو سرکار دو عالم صلی الله علیه وسلم ته فرمایلو سدا دا وغړه اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. دا دعا مختصر دعا ده، دا تاسو عربي کې یادولای شئ، عربي کې یاد کړئ. دې ترجمه څه ده؟ اے الله، اے الله ته معاف کون ډېر زیات پسند کوي، ته مغفرت پسند کوي، معاف کون پسند کوي. اے الله ما معاف کړي، یا الله ما معاف کړي. نو چونکه دا دعا خو بالکل حدیث کې راغلی ده، صحیح حدیث کې راغلی ده. نو دی دعا ولا اهتمام کون پکار دی. همدارنګه نور دعاګانې اهتمام کون پکار دی. او بل خبره دا ده نن سبا سم لاک ډاون دی، ټول خلک خپل کورونو کې دي یا خپل دیرو کې دي. نو بجای یې مونږه خبرو کې باندې ټایم ضایع کوم یا موبایلو کې ټایم ضایع کوم، نو عبادت کې سره خپل ټایم خرج کی، خاص کر ليله القدر کې. نو دا خو دې حواله فضیلت ولا حواله سره خبر. او بل اخري کومه جمعه ده د رمضان ولا کوم ته جمعه الوداع لشي په باندې کې بعض خلک فهمانی خلکو کې موجود دي. یو مثلا دا خبره ډیره مشهوره ده او دی ګروپ کې هم دوه درسن شو چې اخري جمعه باندې کایو کا سلو رکعت مونږ وکي اور هغه ترتیب دا ده چې هر رکعت کې سورہ فاتحه نه پس 7 دفعه آیت الکرسی اور 15 دفعه سورۃ الکوثر وي. هر رکعت کې دا سورتونه وي او سلو رکعت کچا وکړو نو دغه وړو ټول ژوندۍ منځونه معاف شي. سوره منځونه غورسته نه دي کړي غو او له قضایي وشي نه قضایي وشي. اگر چې و سبا کاله 700 سال منځونه ولې نه وتنه قضا شي. نو دا بالکل فضل خبره ده، بالکل غلطه خبره ده، د دې هیڅ حیثیت نشته شریعت کې. او دی وجه دا خی چې چونکه رمضان المبارک کې عبادت ولا فضیلت زیات شي نو دی وجه باندې دا یو منځ اټول منځونو قضا ده پر کفي شي. ګورا دا خبره صحیح ده چې رمضان المبارک کې عبادت ولا فضیلت زیات ده، نفل په فرض باندې بدلېږي، فرض په اویا باندې بدلېږي، لیکن فضیلت بیل شی دی. اور یو عبادت د ډېر عبادتو برابر کېدن یا قائم مقام کېدن د بیل شی دی. فضیلت ډېر شی دی اور برابر در اور قائم مقام کېدن د بیل شی دی. تاسو زه یو مثال درکړم. مثلا یو کمپنی ولا مالک ته هغه وایي چې فلانکای ورځ فلانکی فلا ورځ کچو کار ته راغلو، مثلا چټي ورځ باندې کڅو چا کار وکړو هغه ته بس دونه انعام ورکو، هغه ته بس دونه اضافي اجرت ورکو، اضافي الاونس پورته ورکوم، اضافي تنخواه ورته ورکوم. اوس دی مطلب دا خو نه ده، څوک هم دی مطلب دا نه اخلي چې لکه چیرې چا غیر ذکر وکړو نو بس باقي څوک هفتې ول ورځې دغه چټي شو یا دا یو ورځ کار کوون د بقیه ټول هفته یا ټول میاشت کار برابر شو، قائم مقام شو. دا خو څوک مطلب نه اخلي، دا خو بالکل فضل خبره ده. نو دی وجه باندې فضیلت بلا خبره ده، لیکن یو عبادت ډېر عبادت او قائم مقام کېدن یا برابر کېدن دا بلا خبره ده. منځ لپاره منځ ضروري ده، چا منځ قضا شوی هغه منځ کوي، بل یو صورت نشته. فقها دا لیکلي دي فقه کتابونو کې کچې یو کس باندې منځونه پاتې هغه نه کړو او بیا مرګ وخت راغلو نو مرګ وخت کې به دا وصیت کوي چې را د ما او میراث نه 1/3 مال ما د کوم منځونه نه دي کړی دی ولا فدیه ورکړي. او دې په باره کې فقها لیکلي دي چې امید ده ان شاء الله، امید ده چې دا فدیه کور کې نو الله تعالی معاف کی، دم کنفرم نه ده. نو تاسو خپل سوچ وکړئ چې یو مون
د ډېرو منځونو قائم مقام څنګه کېدلی شي. او فقه کتابونو کې چرته هم دا نه دي لیکلي چې تاسو منځ وکئ په دې طریقې سره تاسو باندې ټول منځونه معاف شي، یا حتی کې دا نه دي لیکلي چې تاسو توبه وکئ، توبه سره نه معاف کیږي. منځ کوم قضا شوی توبه سره نه معاف کیږي، او ټول دنیا والے ورنه کې الله تعالی پر راخ کې بیا نه معاف کیږي. منځ په بدله کې منځ کوي، نو دا غلطه خبره ده. او بل خبره ده چې بعض لوگ دا وایي چې د رمضان مبارک کومه آخري جمعه ده هغه کومه کپڑا واچولای شي سوره هم ګرانوي لکونو حساب سره ورنل دغه حساب نه کیږي به حساب وي. غلطه خبره ده، شریعت کې دې هیڅ حیثیت نشته. او بعض خلک صرف آخري جمعه د رمضان مبارک کوم د غول روزه اهتمام کوي، روزه نسی او نور روزه نه نسی، او دا خیال کوي چې د آخري کوم روزه د جمعه ولا دا ټول روزه د پر غوي کې تلفي وشو قائم مقام ده، بس دا کفي ده. استغفر الله استغفر نعوذ بالله من ذلك. غلطه خبره ده. رمضان مبارک ولا هر روزه کوم نه دا بیل فرض ده، نو یو روزه کوم نه ډېر روزه قائم مقام نشي کېدل، دا بالکل شیطان خیالات دي او د شیطان تعلیمات دي، د اسلام تعلیمات نشي کېدل. همدارنګه بعض خلک کوم د رمضان مبارک اخیری جمعه کې مسجدونو کې همدارنګه نورو زینو ته خاص کل افطاری اهتمام کې افطاری لګي یا نور شان لګي او نور ورځو کې نه لګي، او دا کې سره دا چونکه جمعه ورځ د اخیری جمعه د ثواب ډېر ملويږي، او نو دا خبره هم ستې نه ده. ګوره ثواب هر ورځ ملويږي، هر ورځ ته کوم نیک امرو کې دا ثواب ملويږي، او خاص کر اخیری جمعه باندې کوم خلک سامان لګي کنه، نو دا سامان بالکل بے ضایع شي، ولې ډېر شي اچانک ډېر زیات راشي اور بے فضول مطلب ده ضایع شي، اور سو کې خیال نه ساتي، نو دی واجبانه دین زیات ځان ستن پکار دي. اور بعض لوگ سکوم دا وی دا عقیده حدیث رمضان مبارک اور آخری جمعه سکوم دا عید الفطر برابر ده، دا غلطه خبره ده، دین حیثیت سکوم دا نشته. همدارنګه بعض خزه او بعض مرد سکوم دا دو د رمضان مبارک 16 تاریخ روزه یا د جمعه ورځ روزه سکوم دا دو ته ډېر زیات اهمیت ورکړي، ډېر زیات فضیلت ورکړي او دی ول اهتمام کوي، او خاص کر د 16 تاریخ کوم روزه دا غته منزله روزه وي، همدارنګه سکوم دا نور کرونا نور نمه ورته کېږي. همدارنګه دا وایي چې رسول الله سمې روزه باندې الله تعالی سکوم د اخري اسمان باندې کوزيږي، لہذا دی ول فضیلت ډېر ده. دا هیڅ حدیث کې دا خبره نه ده ثابته او دې هیڅ حیثیت نشته. رمضان مبارک ولا ار روزه سکوم نه هغه فرض ده او هر روزه ثواب ده. درنګ عقاید سکوم نه ستن دا ګناه دي او دینه ځان بچکون وکړ دي. نو تاسو سره ما مختصرا د اخیری عشره او ليله القدر او جمعه الوداع په باره کې څه احکام ما ذکر کو. الله تعالی دې ماته تاسو ته په دې مسایلو باندې عمل کوو توفیق نصیب کړي. الله تعالی دې موږ ته د دین فهم او سمجھ نصیب کړي. الله تعالی دې موږ د دین خدمت لپاره قبول کړي. تاسو ډېر ډېر مهرباني، جزاكم الله خيرا. الله تعالی مو خوشاله سته. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. جزاكم الله خيرا.